بسم الله الرحمن الرحیم. از زمانم سیدرم شهر شمال واد شهزاده پانتون دیت پانزوی دی فیزیولوژی مدون استاد. اب دغه لیکچر چې نن زه تاسو ته وایم دغه لیکچر دی افغانستان دیت پانزوی دی دوهم کال دوهم سمستر دی بولی سیستم شپږم لیکچر ده چې موضوع ده دی ادرار په جوړولو کې لومړی قدم دا ده چې د ګلومیرولر فلټریشن ده او دغه اول مرحله ده چې دغه مونږ لولو فرست سټپ ده چې د ادرار په جوړولو کې دغه اول همدغه فلترات دي بیا ورپسې ری ابزربشن ده ورپسې سیکریشن ده او دغه مراحل باندې مونږ په ترتیب سره وایو. خو اول چې ده نن په ګلومیرولر فلټریشن باندې غږیږو او همدغه باندې ډېر تم کیږو. دغه چې تاسې ګورئ په دغه تصویر کې هم دغه راځي چې مونږ تیر بحث کې هم ویلي وو چې دغه فلترات چې دلته دي کله چې دغه پلازما دلته فلتر شي دغې ته ګلومیرولر فلترات ورته وایي یا فلتریشن ورته وایي. دغه فلترات چې دي دغه فلترات کټ مټ ورته دي پلازما ته خو په څو توپیرونو سره چې یو غټ توپیر دا ده چې دلته پروټین په فلتراتو کې نشته خو په پلازما کې شته او نه همدغسې آر بي سي په پلازما کې شته خو دلته چې دا نشته. دغه دوه غټ توپیرونه دي چې په فلتراتو کې دا نشته آر بي سي او پروټین په داسې حال کې چې په وینه کې هغه شته. خو بله خبره دا ده چې د وینې نور حجرات تاسې ترومبوسایټ لوکوسایټ دغه هم وایي چې دغه هم دغې څخه نه تیریږي د دغې فلتریشن ممبران څخه او دغه په دغه قسمت کې نشته. نور هغه مواد زیاتره مواد چې په هغه مواد یا ټول مواد چې مثلا په فلتراتو کې شته په هغه کې شته پلازما کې شته په فلتراتو کې هم شته. نو دلته وایي چې فلترات په نشت حساب دی نو پروټین او یوازې 0.03% دومره چې دا ډېر کم مقدار ده د پروټینو نو چې دا یعنی معنا ده چې دلته پروټین نشته کوي هم ډېر کم دی. او په یو اوریج اډلټ هیومن کې چې یو منځنی اډلټ شخص قاهل شخص کې جی اف آر چې ده هغه 1.25 ملي لیتر پر منټ 1.25 ملي لیتر پر منټ چې ده دغه په یو دقیقه کې یعنی دغه فلترات چې دي دغه فلترات د پلازما څخه په هره دقیقه کې 1.25 ملي لیتره دغه ترسره کوي البته دغه د دواړو پښتورګو په واسطه. نو دغه فلترات چې دي چې په یو دقیقه کې باید 1.25 ملي لیتره وي دغه د بدن لپاره ډېر ارزښت لري او د دې مفهوم دا ده چې دغه د ټول هغه رینل پلازما فلو چې دلته راځي د هغه چې معلومه ده چې هغه 1.25 ملي لیتر پر منټ ده او دغه بیا په دې باندې معلومیږي په دغه فارمول باندې معلومیږي چې تاسو رینل بلډ فلو تاسې اندازه کوي او بیا یو نه هیماتوکریت منفي کېدی شخص تاسې ته به د مطلوب شخص دغه رینل پلازما فلو به تاسې ته درکړي د پلازما جریان تاسې درکړي چې دومره د پلازما جریان دلته شته. نو دغه جریان دوی اندازه کړې ده د دغه فارمول په اساس معلوم کړې ده 1.25 ملي لیتر پر منټ. نو جی اف آر چې ده 1.25 ملي لیتر پر منټ د دواړو پښتورګو په واسطه ده. نو کچېرې دا په تاسې په دې باندې تقسیم کوي نو تاسې ته به درکړي فلتریشن فرکشن یعنې څومره کسر دی فلتریشن کسر تاسې ته ښیي چې هغه به څنګه اندازه کېږي یا څنګه رامنځته کېږي هغه به څونه وي هغه به 0.25 وي یا 0.2. نو کچېرې تاسې 1.25 په 1.25 باندې تقسیم کوي تاسې ته به 0.2 او 0.2 په حرکت کې 0.25 ده یعنې د دغې پلازما 0.25 چې ده دلته فلتر کېږي. البته دغه په یو دقیقه کې خو دغې نه چې ده بېرته بیا 1.25 ملي لیتره بېرته ری ابزربشن بېرته د دغې پیری ټوپولر کپیلاری ته بېرته جذبیږي. نو په حقیقت کې څومره ادرار ترلاسه کیږي په یو دقیقه کې 1 ملي لیتر په یو دقیقه کې چې ده په یو دقیقه کې 1 cc یا 1 ملي لیتر ادرار ترلاسه کیږي. نو په دې ترتیب سره چې مثانه 400 cc ته رسیږي تقریبا واته سطح وخت نیسي نو تاسې ته واته سطح بعد ماسیوا د دې نه چې تاسې زیات څښاک نه وي ځکه چې هر څومره چې څښاک زیاتېږي مایعات زیاتېږي بیا دغه رینل
پلازما فلو یا رینل بلڈ فلو سره زیاتیږي بیا د سره رینل پلازما فلو زیاتیږي نو هغه سره بیا داګه جی اف ار زیاتیږي او د هغه سره بیا داګه اطراحم زیاتیږي بیا تر شنه زیاتیږي زیاتیږي خو په داګه سی حالت کې چې داګه په نارمل حالت کې یعنی زیات نه کم نو په دې صورت کې په یو فیزیولوژیک حالت کې بیا نو په یو دقیقه کې یو ملی لیتر ادرار چې دا هغه مسالې ته دروي او دغه نو بیا چې تاسو څلور سوه سیسی ته رسیږي تر څو چې په مثانې عضله چې ډیټروزر مثل په نوم یادیږي هلته چې څلور سوه سیسیو ته یا زیات یا درې نیم سوه څلور سوه نه زیاتو سیسیو ته ادرار ورسیږي د هغې د عضلې د کشش سبب ګرځي او بالاخره بیا د هلته د سترچ یا د کشش ریسپټر دي هغه تنوي کیږي او په دې ترتیب سره هلته عصبي سیستم بیا د د ټروزر د عضلې د تقلص او د لاندې د ټریګون د مثانې د ټریګون د استرخا سبب ګرځي او ادرار چې دا بهر ته تخلیه کیږي نو هدف دا ده چې دلته فلټریشن فرکشن چې دا جی اف آر چې تاسو په رینل پلازما فلو باندې تقسیم کړئ تاسو ته درې صفر اشاره دوه یا شل سلنه نو دغه باندې تاسو پوه شوئ او زه په دې باندې ډېر بحث چې ده نه لرم د جی اف آر په ټاکونکو باندې چې کوم فاکتورونه دي چې په جی اف آر باندې عمدتاً په اساسي ډول رول لري یا جی اف آر رامنځته کوي یا ګلومیرولر فلټریشن ریټ یا د ګلومیری فلټراتو اندازه تاسو ته معلوموي چې څومره د دغه هغه فارمول دا ده چې د کی اف ضرب د نیټ فلټریشن پریشر دغه چې ده دا ثابت ده کی اف او نیټ فلټریشن پریشر چې ده هغه لس ملی میتر سیماب ده دا چې تاسو سره ضرب کړي تاسو ته به جی اف آر درکړي او که تاسو مثلا کی اف تاسو وړی چې پیدا کړئ جی اف آر تاسو په نیټ فلټریشن پریشر باندې تقسیم کړئ تاسو ته به درکړي کی اف او کی اف په نارمل اندازه کې څومره ده یو سل پنځه ویشت ملی لیتره جی اف آر ده په یو دقیقه کې او خالص فشار چې دا د فلټریشن چې د فلټریشن سبب ګرځي لس ملی میتر سیماب ده نو که چیرې دا په دې باندې تقسیم کړئ تاسو ته به درکړي دولس نیم ملی لیتر په یو ملی میتر سیماب د دې مفهوم دا ده چې دغه هغه ثابت عدد ده چې د یو ملی میتر د یو ملی میتر سیمابو د فشار د توپیر په اساس دلته چې کوم فلټریشن صورت نیسي دولس نیم ملی لیتره یا دولس اشاریه پنځه ملی لیتره په یو دقیقه کې د هر ملی میتر سیمابو فشار په اساس یعنی دغه فشار که یو ملی میتر سیماب وي نو دولس اشاریه پنځه ملی لیتره هغه به فلټریشن به صورت ونیسي او که چیرې مثلا دغه دوه کیږي درې کیږي دا به په دې کې ضربوي او که چیرې لات شي ځکه چې تاسو دلته چې بیا وګورو چې دا خالص فلټریشن پریشر شته لس چې کیږي نو بیا دغه لس چې په دولس نیمو کې ضرب کوي تاسو ته به درکړي یو سل پنځه ویشت ملی لیتره معنی دا چې لس ملی میتر سیماب فلټریشن پریشر چې ده هغه د یو سل پنځه ویشتو ملی لیترو د فلټریشن سبب ګرځي په یو دقیقه کې نو په هر صورت په دغه باندې موږ غږیږو زموږ هدف دا ده چې جی اف آر باندې کوم فاکتورونه لاملونه نه یوازې دا چې دا هغه مهم لاملونه دي نور لاملونه هم شته چې موږ بیا وروسته هغې باندې بحث کوو خو اساسا دغه ټول لاملونه په همدغه فشارونو باندې اغیز لري او د هغې په اساس یا جی اف آر کموي یا جی اف آر زیاتوي خو په هر صورت دغه فشارونو باندې په دغه بل تصویر کې زه په هغې باندې غږیږم تاسو ته چې تاسو دغه فشارونه ښه زده کړئ دغه سلایډ کې دغه هغه تاسو ته ښودل شوې ده تاسو وګورئ چې په دغه فشارونو کې دغه فشارونه څو فشارونه دي په حقیقت کې څلور فشارونه دي چې د فلټریشن سبب ګرځي یا د فلټریشن مخه نیسي اول تاسو وګورئ چې اول د دغه ګلومیرولي کپیلریز دي او دغه خواته افرنت ارتریول یا موصله ارتریول او دغه خواته افرنت ارتریول یا مرسله ارتریول چې دغه وینه ورنوړي دي ګلومیرولي د ګلومیرول څخه او دغه ګلومیرول ته وینه راوړي افرین دا موصله شریان ده او تاسو ته دغه که یاد وي چې ما تاسو ته ویلي وو چې دغه افرین ارتریول چې د قطر الله تعالی غټ کړی ده زیات کړی ده قطر زیات ده خو د افرین
نسبدغه ته بیا کام ده کو طریقه کام ده یعنی د تنگ ده او دغه چې د دامه تواسی ده او په دغه کې یو لوی حکمت پروت ده حکمت دا ده چې دغه زیات دغه کوتر زیاتواله دلته دی دغه د جریان دی وینې چې دغه کپیلاری کې خورا زیاتوي دغه جریان چې زیاتوي دغه جریان زیاتواله یا مایعاتو زیاتواله په دغه ګلومیرول کې یا په کپیلریز کې ګلومیرولر کپیلریز کې دغه د هایدروستاتیک فشار دی ګلومیرول چې دغه خورا زیاتوي شپیته ملی متر سیما بوته جیګوي په داسې حال کې چې په نور بدن کې دومره نه ده په نور بدن کې کم ده نو دغه فشار چې دلته دام زیات شوه ده او په دغه کپیلریو کې په کپیلری البته په کپیلری د نور بدن په کپیلریو کې هایدروستاتیک فشار زما هدف ده چې هلته دومره زیات نه ده خو دلته چې تاسو وګورئ دلته په دغه کپیلریو کې خورا زیات ده او دغه هغه فشار ده چې دا د فلتریشن سبب ګرځي دا چې هایدروستاتیک فشار زده چې هایدروستاتیک فشار په حقیقت کې د وینې د فشار سره د جهت له نظره ورته والی لري د وینې فشار هم هغه فشار ده چې په رګونو باندې د وینې هغه قوه چې د وینې په واسطه د رګونو په جدار باندې ورېږي چې هغه د وینې فشار ده نو دغه هم هغه فشار ده چې په دغه کاپیلری په دیوال باندې وارېږي یا په بلې بره دغه د فلتریشن سبب ګرځي یعنې د فلتریشن دغه د فلتریشن دغه کوم مواد چې دي دغه د تویدلو سبب دي دغه فلتریشن ممبران باندې د تویدلو د هغې څخه د وتلو د موادو د وتلو سبب ګرځي په داسې حال کې چې دغه فشار د پی جی جی د ګلومیرول نه هدف ته او پی د هایدروستاتیک نه هدف ته نو پریژر ګلومیرولر نه هدف معنا دا ده چې هایدروستاتیک پریژر دی ګلومیرول او دغه بل فشار چې تاسو ګورئ دغه هم په ګلومیرول په ګلومیرولي کپیلریو کې شته چې هغې ته بیا د ګلومیرولر کولایډ اسمیټیک پریژر یا امپوټیک پریژر یا پروټین پریژر د هغه فشار ده چې د پلازما د پروټین په اساس یا د وینې د پروټین په اساس رامنځته کیږي او دغه هم که تاسو ته یاد وي په نور بدن کې دا تقریبا 28 یا 25 ملي متر سیما ده خو دلته تاسو وګورئ 22 ملي متر سیما نو د دغه زیاتوالی اگر چې دغه د فلتریشن مخه نیسي ځکه چې دا هغه فشار ده چې وینه په داخل د رګونو کې ساتي تاسو دلته دي چې انکوټیک پریژر یا اسموټیک پریژر هغه فشار ده چې د وینه په داخل د رګونو کې ساتي یعنی نه پرېږدي چې د وینې څخه مواد خارج شي او دلته چې دا زیاتوالی چې دلته ده دغه هم یو علت خدا ده چې پروټین د دغه فلتریشن ممبران څخه نه تیریږي او له بلې خوا دغه طرف دغه افنی ارتیرول ورته تنګ هم ده یعنی ورته راځي زیات ورنه درومي کم نو دغه هم د دې سبب ګرځي لکه پروټین چې دی زیات شي خو دا هغه فشار ده چې دغه د فلتریشن مخه نیسي دی فلتریشن برعکس ده او نور دوه فشارونه چې په باومن کپسول کې موږ لرو په سپیس کې لرو باومن سپیس تاسو زده ده چې ویسرل لایر همدغسې پرایټل لایر په منځ کې یو مسافه جوړوي چې هغې ته باومن سپیس وایي دغه سپیس کې هم تاسو ته معلوم دی چې دغه فلترات دلته د دغه فلتریشن ممبران نه دغه باومن سپیس ته راځي او دغه باومن سپیس بیا د ټیوبول د لومین په طرف ادامه پیدا کوي نو باومن سپیس کې هم دوه فشارونه دي یو هغه فشار ده ځکه چې هلته هم مایعات دي او دغه د مایعاتو په واسطه چې کوم فشار هلته رامنځته کیږي هغه هم هایدروستاتیک پریژر ده هغه هم په پی باندې ښودل کیږي خو دغه د باومن سپیس ده بی ورته لیکلې ده چې د باومن سپیس هایدروستاتیک پریژر خو دلته چې دلته دغه فشار کم ده 48 ملي متر سیما ده دا بیا دا هغه هم هغه هماغه فشار لکه نورو ځایونو کې هماغسې تعریف ده دا هغه فشار ده چې د دغې برخې چې د کوم ځای کې ده د دغې په دیوالونو باندې واردېږي په جدارونو باندې چې واردېږي دغه فشار ته هایدروستاتیک فشار دی باومن سپیس ورته وایي نو دا هغه فشار ده چې دغه د فلتریشن مخه نیسي ځکه چې هر څومره چې دلته دغه مایع زیاتېږي دغه به د دغې فلتریشن مخه ونیسي یا فلتریشن به کم شي یو بل فشار چې ده بل فشار چې هغه په باومن سپیس کې شته هغه باید وي هغه ته اسموتیک کولایډ فریژر یا انکوټیک فریژر چې هغه په یو کم اندازه سره پروټین که دلته شتون ولري د هغې په اساس تولیدېږي خو دغه پروټین چې دي دلته خورا کم دی یا په نشت حساب دی نو ځکه دغه فشار چې ده پای بی په نوم چې ښودل شوی ده دغه اسموتیک فریژر دا صفر ده نو دغه بیا هغه فشار ده چې دغه هم د فلتریشن سبب ګرځي ځکه چې دغه پروټین که دلته زیات شي د به ځان ته زیات مایعات راکش کړي نو دا دغه دوه فشار او دغه فشار د هایدروستاتیک پریژر د کپیلریو
او اسموتیک پریشر دی باومن سپیس دغه دی فلټریشن سبب ګرځي خو دغه دوه فشارونه چې تاسو ګورئ په کپیلاریو کې پروتین پریشر هغه چې دا اندغه سی په هایدروستاتیک پریشر په باومن سپیس کې دغه دوه فشارونه بیا د فلټریشن مخه نیسي یا د فلټریشن ضد دي نو په دې اساس که تاسو دغه خالص فلټریشن فشار معلوموي نو هایدروستاتیک پریشر نه دغه دوه منفي کوي دا خو صفر ده دغه صرفي نظر وکړئ ځکه چې دا زیات نه ده ما سوا د دې نه چې مرضي حالت نه وي نو چې دا صفر ده یعنې دلته په عادي حالت کې پروټین نشته نو د دغه صرفي نظر دا دوه سره جمع کوي ځکه چې دا دواړه همجهته دي دوه دېرش او اتلس سره جمع کوي پنځوس او دغه پنځوس یک خواته عمل کوي شپېته دې خواته کوم زورور شو شپېته زیات قوي ده که پنځوس نو واضح ده چې شپېته په قوي ده نو شپېته ملي متر سیما ونه چې پنځوس تاسې منفي کوي تاسې ته پکار کې لس ملي متر سیما لس ملی متر خالص فشار د هغه فشار ده چې د فلټریشن سبب ګرځي د هغه فشار ده چې د فلټریشن سبب ګرځي او په دغه بلې ترکیب باندې هم تاسو معلومولی شئ چې هایدروستاتیک پریشر نه دغه د باومن سپیس منفي کوي د هغې نه بیا د بل منفي کوي او تاسو ته بیا هم لس درکړي شپېتو نه اتلس منفي کوي څه چې پاتې کېږي هغې نه دوه دېرش منفي کوي هغه چې پاتې کېږي لس پاتې کېږي او دغه لس ملی متر سیما نیټ فلټریشن پریشر ده او جی اف آر دغه فارمول په اساس هم تاسو معلومولی شئ چې کی اف هغه د هغه چې دا هغه ثابت ضریب ضرب دی دغه فشارونه چې تاسو ته ما وښودل هلته پی جی منفي پی بي منفي پای جی مثبت پای جی نو دغه پای بي نو دغه په اساس هم موږ جی اف آر معلومولی شئ چې اندازه یې څومره ده او تاسو یې هغه مخکې انشاءالله هغې باندې تاسو پوه شوئ دغه فشارونو باندې هم تاسې پوه شوئ تاسو ته مې واضح کړل ضرور نه ده چې پلار شي او دغه تصویر کې تاسو ګورئ چې هغه ګلومیرولر هایدروستاتیک پریشر چې دا شپېته ده دا هغه فشارونه چې دي هغه چې د فلټریشن سبب ګرځي او یو د باومن کپسول کولیج اتموسفیریک پریشر ده چې دا صفر و نو شپېته او صفر ملي متر سیما د هغه فشارونه چې دا د فلټریشن سبب ګرځي فایبري فلټریشن او بل چې دا د فلټریشن اپوزینګ یا مخالف دي ضد دي دغه فشارونه چې تاسو وګورئ چې د باون کپسول هایدروستاتیک پریشر اتلس ده او همدغسې د ګلومیرولر کپیلریز اسموتیک پریشر دوه دېرش ده نو په دې ترتیب سره که موږ نیټ فلټریشن پریشر موږ معلوم کړو هغه به موږ ته راکړي څومره به راکړي شپېته او نه اتلس منفي کوي اتلس نه دوه دېرش لس ملي متر سیما مخکې مو دې باندې بحث وکړو نو لس ملي متر سیما چې خالص فلټریشن پریشر شي او دغه فشارونه که تاسو دلته هم کیږدئ نو تاسو ته به دغه درکړي کی اف ما تاسو ته ویلي وو چې دغه دولس اشاریه پنځه ده او دغه فشارونه که تاسو دغه حاصل چې سره منفي کوي هغه به څونه شي لس به شي ځکه دا چې موږ معلوم کړل لس شول هغه نیټ فلټریشن پریشر لس شو دا د دې نه منفي دا د دې نه منفي بلاخره لس ملي متر سیما نو دغه چې دا دغه فلټریشن نیټ فلټریشن پریشر ده او دغه کی اف موږ تاسو ویلي وو چې دي یو ملي متر په توپیر په اساس دولس اشاریه پنځه ملي لیتر پر منټ باندې فلټریشن صورت نیسي چې دغه د دغه کی اف ورته ویلی کېږي نو دولس اشاریه پنځه په لسو کې چې ضرب کوي تاسو ته به جی اف آر درکړي نو یو سلو پنځه ویشت ملي لیتر پر منټ به شي خدای دې وکړي چې تاسو ته دغه سوال یا دغه موضوع تاسو ته حل شوی وي د نور سلایدونه چې موږ ګورو دغه ټول په همدغه فشارونو باندې څرخیږي خو وبه ګورو چې په دې کې نورې هم څه خبرې شته او که نشته نو په دې کې موږ وایو چې ګلومیرولر کپیلری فلټریشن چې ده انکریز ګلومیرولر کپیلری فلټریشن کوفیشنټ انکریز جی اف آر دغه موږ مخکې وویل چې کله چې دغه کی اف موږ مخکې تعریف کړو چې جی اف آر چې تاسو په نیټ فلټریشن پریشر باندې تقسیم کړئ راځي دولس اشاریه پنځه
मिलीलीटर पर मिनट पर मिलीमीटर सीमा सीधा की तरह के एफ ये लिखेगी। नो पुदेते तरतीब सरा दगे के एफ का फिल्ट्रेशन को एफिशिएंट वर्त वही को एफिशिएंट नो दगा मुंगा मालूम पलो ची जी एफ आर यू सोलो पिंजीविश मिलीलीटर पर मिनट और नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर लस मिलीमीटर सीमा दाक पदे बाने तक्सीम शी तास्ते बा के एफ्तर की ची दूरस आशार्य पिंज मिलीलीटर पर मिनट पर मिलीमीटर सीमा दिदा की मफहूम से शेदा मफहूम ही दादा छे दियाओ मिलीमीटर सीमा बो दे तौपीर पासास हुयाओ दकीका के दूलस नीम मिलीलीटर फिल्ट्रेशन सूरत में सी दका कामिलन साबित अलबत्ता दिद्वाड़ो पिख्तवर गु पोस्ता बोट कर केडनेस बोट केडनेस दिद्वाड़ो पिख्तवर गु पोस्ता नो दके तमंगा वाईची के एफ नो कले ची दका के एफ ज्यातीगी दका ज्यातीगी नो वाजे खबर दा ची दागे सरा जी एफ आरम ज्यातीगी दागे सरा जी एफ आरम ज्यातीगी जकच तास्त जी एफ आर तासे चे मालूम आवे जी एफ आर मुसविदा दे नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर जर्ब दे के एफ जर्ब दे के एफ नो चिकला के एफ ज्यातीगी जी एफ आर ज्यातीगी जकच दा मुस्तकिम तनासुब शु مستقيم تناسب شو دي ده جلاش تاسي جي اف ار مولو ماوي طرفان و... طرفين واسطين كي جي اف ار مسوي كي كي نير فلتريشن بريجر زرد كي اف كي اف اكا فلتريشن كوفيسينت نو بده ترتيب سرا مونغا جي اف ار مسوي كي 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 اف زرد نير فلتريشن بريجر مو كا كي اف جي تي كي جي اف ار جي تي كي فشير نير فلتريشن بريجر جي تي كي جي اف ار مر جي تي كي دي وي سادا ریاضیکی معادلے پاس ہاس تاسی آگے سکا ہاتھ سوائے شے مستقیم تناسب دا دوا دا دوارا اگر چھ زیادتی کی داگے سر جی فارم زیادتی کی کچھ ری دا کمی کی دا اور سر کمی کی نو دے باندے تاسی پوئیش بے او داگا کچھ ری منگا دے کڑنی سل گرام تا داگا کی ایف منگا او خیو نو آگا ایوریج چھ دا وائی چھ دا تقریبا سلور اشار یا دوا ملی لیتر پر منٹ پر ملی میتر سیماب نو پر ملی میتر سیماب مانا دال چتا دگا چدا دگا دے کیڑنی دی سل گرام دے پارا کدا دوم لوی نو تاسی وو گورے چدا گا دے نور بدن پہ حساب چدا آگا خورا زیادتا دے کچھ پہ نور بدن کی دگا چدا دگا صفر اشار صفر یاو دا او دگا چتا سی پہ دے دگا دی دگا سرت کبا سی پتنا کئی تقریبا چلور سوا چند چدا دگا زیادت یعنی دی پختور گی دگا چدا کہ ایف چدا دوم را زیادہ دی نور بدن پہ حساب دی نور بدن پہ حساب پہ پختور کی دا خورا زیادتا زکر چی آلتا داگا ہائی کی ایف چدا داگا دی سبب گردی چی پو گلومیرولی کپیلا رایو کی آگا دی فلٹریشن ریٹ چدا دی فلویڈ فلٹریشن چدا آگا دیر چٹک کی آگا دیر زیاد کی زکر چی داگا زیادتا دی نور بدن پہ حساب داگا چی داگا خورا زیادتا ځینې نورې خبرې هم دلته مونږ کوو هغه دا ده چې که څه هم کې اف چې ده جی اف آر چې ده دغه زیاتوي او د کې اف کموالی جی اف آر چې ده کموي خو د کې اف دغه بدلونونه چې تاسې لولئ چې زیاتوالی کموالی دغه وایي چې دغه هغه پرایوري میکانیزم دی هغه چې دا د جی اف آر د ریګولیشن دپاره د روزانه ریګولیشن دپاره وایي دا چې دا دومره مهم نه ده دومره مهم نه ده ځکه چې حال دا هماغه نور فشارونه چې دي هغه ډېر مهم دي په ځینو ناروغیو کې مثلا کی ایف چې ده هغه لوور کی ایف هغه د فنکشنل گلومیرولر کپیلریو چې دی د هغې هغه تعداد چې ده د هغې تعداد د کمولو په اساس کې ایف چې ده کمیږي مثلا سطحه دې کمه شي د کپیلریو نو په دې صورت کې نو په دې صورت کې کله چې دغه سطحه کمیږي نو واضح ده چې د هغې سره کې ایف هم کمیږي یا دا چې مثلا د هغې د گلومیرولی کپیلریو هغه میمبرین ٹیکنیس ڈبلی کی او پدی ترتیب سرا دغه دغه هغه هایدرولیک
conductivity yadi o di mayatu aga intiqal chida de aki chakha artim la chida ga dabali gi qodri kami gi no di mayatu intiqal de aki chakha kami gi no pati tartib sara laka yo misal ta staqbala da laka hypertension uncontrolled hypertension ya diabetes mellitus chida ka apu tadriji sara sara ki f chida ga kamavi da zaka che gulde glomeruli capillary haga basement membrane chida haga dabaligi aw bila khaira daga capillary chidi daga damage kigi aw po shadid po der shadid sura sara dadi de sabab kirdi chidi capillary function chidi kharabi ki aw po dit tak sara filtration am kam ki yai dadi chi masana filtration wata ziyad ki چی زیاد سرایشی لکه پو نفراتیک سندروم خب بارحال نو که چیری داگا دی فلتریشن کوفیسینت چی دا داگا کمی گی داگا جی فارم کمی گی که داگا زیادی گی داگا چی داگا زیادی گی او داگا مثال لکه دا تیر سرایت که هم تاست ذکر شو مثلا دلتویل دی چی که چیری کچه هم تغییرات پو که ایف که daga mutanasib taghirat pu jifar bandi rawali mana da chika ke f ziyati ki jifar ziyati ki kachiri ke f kemi ki jifar kemi ki aw makhi maham wich khudaga aga primary mechanism nida chima mana da chi aga ba kamilan iwazi amdaga mechanism bawi no nur bani sayida laka pizin narugay ki chima sanu wai pa hypertension ke diabetes mellitus ki jifar chida haga kemi ki او دیده که جی افار کامال چیده داگه ریدیوست کمیگی او پا اساس دی لیده که بلا چی آگا دی گلومیرولی که پیلا رایو آگا ممبران چیده آگا تکنیس پیدا که او دا چی دبل والا پیدا که داگه سر آگا که ایف چیده کمیگی او یاد آچی مثلا سیویر دیمیج چی کپیلاریز پوشادید دول جرح پیدا که زخمی شی او دی هاگوی آگا capillary filtration chida aga surface sat hai chida warta kama shi zaka chida damage shi takhrib shi anu pati tartib sara bia chida ki f chida kami gi chida ki f kam shu no aki sara g if aram ki gi zaka chi g if aram mustaqim un mutanasib lade ki k f sara of the filtration the net filtration pressure sara handa ka se the Bowman the capsule pressure kala chi ziyati gi daga makhi mo uwe chi بیا داگا جی افار چی دا کمیگی زکر چی داگا دی فلترشن مقابل فشار دا یا پا بلی بلا دی فلترشن مخانی سی نسوم را چی دی باومن پا کپسول که حادثاتی فشار جاتی گی همه اندازه سر چی دا جی افارم چی دا داگا کمیگی او هم داگا سی داگا موضوع هم منگا اویل چی پا گلومیرولی کپلاری که چی کمان کوتیک پلیجر دا کله چې دغه زیاتی کی او وای چې دغه چې دغه جی اف ار کم وی ځکه چې دغه هم دی فلتریشن مخالف ده دغه فشار د فلتریشن مخه نیسي مخکې مو وی چې دغه دا هغه فشار ده چې وینه په داخلي رګونو کې ساتي یا نه پرېږدي چې د پلازما څخه دغه مواد باومن سپیس ته داخل شي نو ځکه داگا فشار کچی ریجاتی گی داگا جی افار چی دا داگا کمی بی هاو داگا دی گلومیرولی کپیلاری داگا انکوٹیک پریزر یا کولیج اسنوٹیک پریزر چی دا داگا وی چی پتا گباندی دو فکتور نپری معصر دی یو خدا دا چی آرٹیریال کولیج اسنوٹیک پریزر او دا هم دا چی دا دی فرکشن آف پلازما چاکا مخی منگا تاسیو ویلے چاکا چاکا فلتر کی گی دے گلومیرولی کپلاری پوستا چاکے تا فلتریشن فرکشن وائی نو دے دا گو دو فکتورو پوستا وائی دا گا وام دا گے فشار باندی چدا غدی ماسر دی سر دوال ماسر دی مسن کچیری دا گا فشار مسن شیر یعنی آرتیریال کولی دست میں ٹک پریجر زیادی گی نو حاگے سارا دا گا گلومیرولر کپیلری کلوئید اسمیٹک پریشر دیتی گی ار سمنا چی دا زیادتی گی دی آگے سر دا کا فشار دیتی گی دی دا کشیر یعنی فشار آگا سر اسمیٹک پریشر سر
مدغه پزیات اندازه سره جیف فرق کوي او همدغه سی فلټریشن فرکشن هم همدغه سی یو تشیل لري نو ضرورت نه ده چې په دې باندې موږ زیات بحث دا وکړو دلته هم تاسو وګورئ چې دا نارمل ده هر څومره چې فلټریشن فرکشن چې دا زیات کمیږي نو د هغې سره هغه جی اف هم کمیږي هر څومره چې فلټریشن فرکشن چې زیاتېږي د هغې سره هغه جی اف آر هم چې دا زیاتېږي دلته هم تاسو ګورئ چې هر څومره ګلومیرولر کولیډ اسمیټیک پریشر چې دا پورته خواته درومي د هغې سره فلټریشن فرکشن چې دا زیاتېږي او هر څومره چې مثلا دا کمیږي د هغې سره فلټریشن فرکشن چې دا کمیږي او دغه د افرنټ او د افرنټ هغه د دغه منځ ډیسټنس الانګ ګلومیرول کپلریز نو په دغه چې دغه نارمل ده دې باندې انشاءالله تاسو پوه شئ او په دې باندې هم مونږ مخکې بحث وکړو چې ګلومیرولي کپلری هایدروستیک پریشر چې ده دغه مونږ ډېر مهم فشار ولوستلو دا چې دغه د فلتراتو سبب کیدلو او دغه بیا د دغه درې فکتورونو سره دغه ارتباط لري یو شریاني فشار ده آرتیریل پریشر ده انکریز آرتیریل پریشر دا د دې سبب ګرځي چې هایدروستیک پریشر دې ګلومیرولي کیپلری زیات کی او په دې ترتیب سره جی اف آر زیات کی همدغه سره افرنټ آرتیریورل ریسیسټنس دغه چې ده د افرنټ او دغه چې ده افرنټ نو دغه د افرنټ آرتیریول آرتیریول ریسیس کله چې دغه ریسیسټن یا مقاومت زیاتېږي یعنې تقابض کوي نو د هغې سره دغه مایع د خواته کمیږي تاسو وګورئ دې تقابض کړی دی دغه فلو کمه شوې ده نو د هغې سره دغه هایدروستاتیک پریشر د ګلومیرولر کیپلری هم کم شوه ده هغې سره جی اف آر هم کم شوه ده او برعکس په دغه ځای کې د افرنټ آرتیریولر ریسیسټنس چې ده دغه انکریز افرنټ آرتیریولر ریسیسټنس دغه چې ده دغه د ریسیسټنس هغه اوټ فلو چې ده دغه زیاتوي او په دې ترتیب سره هغه ګلومیرولر کیپلری او ګلومیرولر هایدروستاتیک پریشر چې ده دغه هم چې ده دغه بیا زیاتېږي په دې ترتیب سره کله چې دا تنګ شي کله چې دا تنګیږي دغه افرنټ دغه د ګلومیرولي کیپلری څخه وینه وړي دا یې ورته راوړي دغه موسله دا مرسله کله چې دغه تقابض کوي دغه جریان کمیږي د هغې سره د هایدروستاتیک پریشر دی باومن د کپلریو کمیږي د هغې سره جی اف آر کمیږي لکه دلته هم چې تاسو ګورئ دلته مقاومت زیات شوی ده نو رینر بلډ فلو کمه شوې ده چې کمه شوې ده نو دا جریان مایعات کم شول نو دغه فشار هم کم شو نو جی اف آر هم کم شو فلتریشن کم شو دلته تاسو وګورئ چې رینر بلډ فلو چې ده په دې صورت کې رینل بلډ فلو په دغه ځای کې اگر چې دغه دلته دڅه کودلې ده چې دلته دغه هدف دلته ده چې دلته تاسو ګورئ چې دغه ریسیسټنس چې دلته تاسو ګورئ دغه د افرنټ د افرنټ آرتیریول دغه ریسیسټنس چې دلته زیات شوه ده کله چې دلته زیات شوه ده نو معنا دا چې دغه تنګ شوه ده نو دغه ته د مایاتو هغه زیات شوه ده جریان زیات شوه ده نو دلته اگر چې دا کم لیکل ده خو داسې نه ده د رینل بلډ فلو دلته زیاته شوې ده ځکه چې دغه پرخ تنګ شوه ده او دغه تواسو کړی ده ګورته تقابض کړی ده رینل بلډ فلو کمه شوې ده خو دلته زیاته شوې ده دغه یو اشتباه شوې ده په هر صورت خو هدف دا ده چې د دغه افرنټ آرتیریورل ریسیسټنس چې کله دغه زیاتېږي یعنې تقابض کوي مقاومت زیاتېږي تقابض کوي نو ریسیسټنس زیاتېږي نو دغه د دغه مایاتو د وتلو دغې طرف ته مایاتو وتلو مخه نیسي یعنې دلته دغه مایات ډنډ پاتې کیږي او هایدروستاتیک فشار زیاتېږي نو چې هر څومره دا زیاتېږي فلتریشن ورسره زیاتېږي دا خبره خو ښکاره ده واضح ده په دې باندې تاسو پوه شئ خو دغه طرف کې به دا خبره وي چې که چیرې مثلا دغه چې دا ولې دغه رینل بلډ فلو دلته کمیږي نو دلته یو بندش یې ورته ورکړې ده ځکه چې دا تقابض کړی ده نو امکان لري چې دغې باندې تاثیر ولري چې رینل بلډ فلو دلته کمه کړي ځکه چې دې خواته یې لکه بندش یا وارخ یا مانع ورته کېښودل شوې ده چې دا یې تقابض یې ورته کړی ده خو دلته مایا خو دا بند دلته زیات شوي دي ځکه چې دې خواته خو راځي یې خو دې خواته مخه یې دې خواته
کړی دا نیولې د دې خاطر نشته ده او بل اخره ځینې هغه فاکتورونه چې په هغه باندې جی اف آر باندې تاثیر لري او هغه کموي او ځینې چې په دې په دغه کې فیزیولوژیک دي او ځینې چې دي پاتو فیزیولوژیک دي په دغه باندې مثلا موږ وایو چې مثلا رینل ډیزیز دي ډیابټس میلیټس ده هایپرټینشن ده همدغه چې ده دغه ټول تاسو ګورئ چې دغه جی اف آر چې ده کموي کی اف کموي دغې سره جی اف آر چې ده کمیږي همدغه سه یورینری ټراک ابسټرکشن لکه کیډنی سټون دغه چې ده دغه بیا هغه هایدروستاتیک فشار دی باومن سپیس چې ده دغه زیاتوي دا چې زیات شو نو دغه وایي چې جی اف آر چې ده هایدروستاتیک پریشر ده hydrostatic pressure da hydrostatic pressure hydrostatic pressure da no hydrostatic pressure is bound space ki jati ki daga ji far kamavi no zaka tigi bay sari u basi na da chi dalta patishi bya de obstruction sabab gar ji aw daga bya haga u ba alta jati ki na ge sara hydrostatic pressure to bound space ki jati ki no da jat shu daga de filtration mechanism no zaka ji far chida kamavi ham daga se renal blood flow chi kamigi همدغه سي انکریز بلډ پلازما پروتین چې دغه زیاتیږي دغه هم چې دا هغه دی ګلومیرولونو هغه اسموتیک فشار چې دا لوړوي دا چې لوړ شو نو دغه بیا یعنی هلته پروتین چې دا په اصطلاح زیاتیږي ځکه چې رینل بلډ فلو چې کمه شي هلته پروتین مقدار زیاتیږي معنا دا چې یو نووزي نه زیات نو همدغه سي په عمومي صورت سره پلازما کې پروتین زیات شي دغه ټول دی ګلومیرولي کپلاریو هغه اسموتیک فشار چې په پای جی باندې خپل کېږي دغه زیات وي او دغه سره جی فار چې د کمیږي کمیږي همدغه سه آرټیریل پریشر کله چې کمیږي چې دغه یوازینی has only a small effect because of auto regulation شریانی فشار کمواله چې دا وای دغه په دغه باندې ډیر کم تاثیرات لري په جی فار باندې ځکه چې پښتورګي کولی شي چې د پنځو اویاو یا د شپېتو او د یو سلو اتیا ملي مترو شریاني فشار په کموالي زیاتوالي سره نو بدن کولی شي چې خپل یا پښتورګي کولی شي چې خپل جی اف آر هماغه یو سلو پنځه ویشت ملي متره پر منټ باندې وساتي نو معنا ده چې دغه شریاني فشارونه دومره زیات پرې مؤثر نه دي ځکه چې پښتورګي په خپله اوتو ریګولیشن لري او کولی شي چې خپل د وینې جریان په خپله تنظیم کړي یا جی اف آر په خپله تنظیموي نو ځکه وایي چې ډېر کم تاثیر لري خو مثلا که چیرې شیرینی فشار کمیږي نو د هغې سره تاسو ګورئ چې په ګلومیرول کې هغه هایدروستاتیک فشار کمیږي جی اف آر کموي او همدغسې مثلا په آرټیریل پریشر چې دا کمیږي هغه دغه دغې کموالی په غرولي موږ وایي چې کله چې شیرینی فشار کمیږي نو طبعاً په ګلومیرول کې هایدروستاتیک فشار کمیږي د هغې د کمولو سره هایدروستاتیک فشار چې کم شو نو جی فارم کوي په پارسره انجیوټنسین 2 چې کله کمیږي او ځینې درمل شته چې دغه انجیوټنسین 2 فورمیشن بلاک کوي نو کله چې انجیوټنسین 2 کمیږي او موږ وایو چې دغه د هغه مقاومت افرنت ارتریولو چې د کمیږي ریسیسټنس د افرنت کمیږي او کله چې دغه یعنې توسو کوي په اصطلاح او کله چې دغه مقاومت چې کم شو معنا ده چې توسو یې وکړله نو د هغې سره د ګلومیرول هغه هایدروستیک فشار چې دا کمیږي نو چې دا کم شو او طبعا دغه بیا په جی اف آر باندې هم باندې تاثیر لري هغه هم چې دا کموي همدغسې سمپاتیک سیستم د سمپاتیک سیستم تاثیرات هم عادي تنبهات د سمپاتیک سیستم زیات مؤثر نه دي خو سټرانګ یا قوي تقلص یا قوي تنبهات د سمپاتیک سیستم اغېزمن دي او دغه وایي چې وازو کانسټرکټور تحصیل لري او دغه هورمونونه د هغې په نتیجه کې افرازیږي د سمپاتیک سیستم د سټرانګ اکټیویټي په اساس نارپینفرین او اندوترین دي خصوصا نارپینفرین او دغه چې دا بیا د افرنت یا د موسیله شریان چې دغه مقاومت زیاتوي یعنې تنګوي یې وازو کانسټرکشن رامنځته کوي او کله چې دا رامنځته شو وازو کانسټرکشن نو معنا دا چې ګلومیرولي کپلاریو ته د وینې جریان کمیږي او په دې ترتیب سره هلته هایدروستاتیک فشار چې ده کمیږي او په دې ترتیب سره د لیکچر پای ته رسیږو سره له دې چې دغه لیکچرونه د بولي سیستم
لکسنا چې پزلاپوري نه دي خو هله دا چې تاسو ته پزلاپوري شي او تاسو هغه په خوان سره واوري او زده کوي خو بیا هم که په کوم ځای کې ستونزه وه ما سره شریکه کوي ان شاء الله الرحمن زه به یې هغه په راتلونکي لیکچرونو کې بیرته اصلاح کوم او تاسو ته به زه هغه واقعي او حقیقي لاره زه تاسو ته ښایم چې تاسو هغه باندې روان شئ او هغه زده کوئ او تاسو ته په درد وخوري نو په لوی رب نو سپارم الله مو مل شي.